ne kam, da stvarno live starga, pa starga rodu tvarih. Sad, pani tu azar, čopi se pa dečem keronju, da je kvide para rogadi, a pille para lade, toga ta. Ko vale kri ta rogadi, pa deku mala temi rogadi, da ovi ne dar sa to ase potana. E vidu na maza, o kondu na vale. O basi, pa kumo gruno ki, o basa lade. Pa tolo rakhan pa zelki, zake je muža. Ar sa la ki. Deke muž rani. Ja bas tolo margara ta. Dedar salamu na aji deta. Ayub deta. O master se po mani. Muža je kum mašar ka darman da da masavid da de pora special salamu na. Se pur da mehmud da de pora. O nora je kum di arshad deta. بشر دیتا مرگل دا خورا ورسه دا بشرا شپا خیر خیریت را ورسه انشاءالله و تعالی کوشیز دا دا چه اللہ ما خیر سر اولا ارشد دیتا لنگه سنگه پاته نلگی رسد دا دا پوش و طولو تا عثمانه دا دی سید رحمان دی طولو دا دلیه دلیه سلامونه آه امور اشپشل اکنواز بایتا فا دی وزو که پر کمی وزو دیکی مجرانی بس طولو مرگره تا ڈیڈر سلامونا آجی دیتا آیوب دیتا ماسٹر سے پو مانے موجا چی کم مشر کا درمان دیتا مسعود دیتا پورا شپیشل سلامونا اسے پور دا محمود دیتا پورا نورا چی کم دی ارشد دیتا بشر دیتا مرگل دا خورا ورسی دا بشرا شپا خیر خیریت را ورسی انشاءاللہ و تعالی کوشیز دا دا چی اللہ ما خیر سر اولا ارشد دیتا لنگے سنگه پاته نلگی رسد دا پوش و طولو تا عثمانه دا دی سید رحمان دی طولو دا دلیه دلیه سلامونه امور اشپشل اکنواز بایتا فا دی وزو که پر کمی وزو بازر آوه تا می دلتا نا پوش گایز اچه کمی موش پروگرامو اموش بده انداز در کولو بس انشالله و تالا دا کمی لیره گودری دی و انگلیند که چه گوره پوش او ده او ده نمخکش گوره نرویکی گوره نروه که مرا نزده ارشه و خرید عمر ده تشپیشل سلامونه احترامات نور مرگره مشتر براندی پکه آغیر طولو تا دوا سلامونه چه کن مرگری مشگوری آغیر پر دا امریکه که چه کن میپوشه مجا آیاش شو میرختر شو شپیک دیشو طولو تا ما طرف دیر گایش سلامونه پوشه بس دا اینه پا باگونو که روانه ما و مالتی شراوشی ده پا خپل کسا و پل کو پاگه وچه کلا ده مورده خاتمی که موی نازل شوار تا نباس چکم مرگری مکوری ایوری باڈی پولو تا دوا سلامونه زبرده تا شپیشل سلامونه زبرده سنگی شی زبرده چکم زید افزل تا چکم طول ایران دستان تا زبرده بلت زبرده موی ایتلی که ده بلا کرنیل ده تا شپیشلی موی بل مرگره لنگوٹ یا گرنیل تا ریڈے سلامون احترامات و بس انشاءاللہ و تعالی پروگرام جی کن دے شروع دے و مخیطا تشیئو بس دولیا رے گودری دی پر اتنا نام دوشوارا دا و بس شکو بزوراتا مسعود دا سرنگی شے و بس بیگا رابطا و نشو مدرد غارم سگنالو تا سارا گوڑے بھی چپائیے کے بندہ خبرین نشی کا وقت بس انشاءاللہ تعالیٰ پروگرام شروع دے چیز بدا کہ اچھے پروگرام دا سی چھے ٹھول پا مزا والے ائرپورٹ جوڑ دے کسا بس انشاءاللہ تعالیٰ بیبی تو پر پیشل سلام ہے سلام خانے ایک بار دا جو بس انشاءاللہ اکانا وہ انہوں نے پیغام باورو مجھو بل چینل دے مرگری خٹک ٹی وی سسکرائب کروے لائک کروے شیئر کروے در سزا کچھ شب پروگرام دا داخل بوری تر آو ہوا تو ہاں
دې لارې زه تیر یم ګل شان پیله ځال everybody ten چې کوم وګوري انجوای کوي در څو پس دا پروګرام ده خو یې درګو خو ټانا له دا پکې هم ګری دی ګوري انجوای کوي او ښه پروګرام دی ماشاءالله او دا ټول هغه فارا شاغه ده لار دا نه غلا ته شو کا سو دی وته نه نه وته دا زموږ ته دی نشته وکړه انجوای کوي دوستانو پروګرام شروع ده او ان شاء الله تعالی چې درخمانه دا زینه دی یاره نه دی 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 جی دلته مورا سوغه دا دې موجا پټ لګانی دی ریلوې څومره مضبوطی لاندې ده نه ګاډي اوب دی دی او بس پاس لري روډ ده بس مرخېرو لکه دا ویلا یو سړډو لاره ده نن شاله وتا له مو راو وته په پروګرام کې نه شروع شو بس کومې ګوره ټول ته سلامونه هر طرف ته هغه دی ها نورزاد ګل خان دی نورزاد ګل افتخار څنګه یار سلامونه مجھے سپینے سپینے خبر ہے شہد لائی خان خٹک تھا اور پیری ترگو تھا ڈیر ڈیر سلامونا اور جی کم مرگری مجھگور ہیں بدے دوران کے بول تھا ککی تھا غاٹ سلام ہے ککی سم پر ان کا ہاتھ لگا بولے آؤ اور ککے سنگ یار واپس چھوٹا حکم دیکھے آگے یہ دگے پوشانی میں پڑے من ولا شال تاسو ته پر پروګرام ده ان شاء الله تعالی په دې مدا ته کوم چې افغان پکې نه و په دې ډول د پر ځای د سره پروګرام والو چې پاګه تاسو د سټریس راښه په شو لا باندې پښ شروع ده
să dau timp o boate. Master se apă mâine. Ca soc mâine, o ca soc nămâine. Master se apă mâine, mușana voastră, mâine, dar se pără rămâne aici. Mâine, șegur, vase, mâine, bel. Așa cum minaval de margări de agem guri. O să așa agată și poate. Spine, spine, habare pata ne legi. Aici se rângă, aici ești coana, surke. Bădă, aici mă bate. Aici poate, aici mă bate, aici mă bate. Am de a fi niște tamta la sau bătă de că uze ca și da ala de pe că chiar o aci o bătă de o bătă de parcă nu ne mărbem mâneri. با دوستان و اخیری برنا دا اجازات اخلو که چه تا خوشحال و عباد و سه بریلی و سه ایمانون مالا نصیب کده موس رده که چید ایمان سوال بکو و بس خوشحال و عباد و سه بس اخیری پاکستان زنده باز پاک باش پاینده باد چه چه تا امان امان سرا و سه خوشحال و عباد و سه و سلام.